سبب دغه دوړ کې باید سواتسي موجودي وسیږي او او کې کوي دلته تر سپوره سه د کله چې صفحې ته نقاط راوارد سي په دغه پوینټس په څنګ کې مخکې لکه د سرفیس څنګ داسې خالي وي هیڅ هم نه خو کله چې پوینټونه صفحې ته راداخل سي دغه د پوینټس په څنګ کې یو تور خال راڅرګندېږي چې دې تاسو به پوهیږئ چې نقطې قبولې شوي دي او راغلي دي خو په دغه ډراوینګ برخه کې موږ ته نه ښیي ادې د ښودلو لپاره دوه لارې دي یو داسې په کیبورډ کې زایټ انټر ای انټر کوئ او بله دا چې په خپله د پوینټس باندې رایټ کلیک کوو او ورته زوم کړو وګورئ دا نقطې صفې ته راغلل چې دا یو سړک ده په دغه وضعیت باندې پروت ده صحیح ده مقیاس مې مخکې د پیلي وو چې مقیاس لوی وړکی هر وخت وایسو وخت مې یو په 500 انتخاب کړی وو کوایس دا ورته تغییرات راوړو دا ده مقیاس مې یو په زر په اوس ورته دا نقطې وګورئ درته ښکاري که نه په دې رقم سره غیر منظمې تیتو پراک او یو په بل کې ننوتلي دي چې دا هم تنظیم ته ضرورت لري نو څنګه د وړاندې ځو که تر همدې ژبه اسنه ځو صحیح ده بیخي صحیح ده ادې د منظمولو لپاره څه کوو دا ګوره نوشتې یې څه ښکاري نه څه کوم یو پاین نمبر څه کوم یو الیویشن څه کوم یو د ډسکرپشن څه نو د دې د ترتیب او تنظیم لپاره دلته د پوینټس ګروپ په نام باندې په ټول سپیس کې موږ یو کمانډ لرو ادې په دا څنګ کې د مثبت څه ده په دې باندې کلیک کوو کله چې په دې کلیک وکړو نو دلته موږ چې یو کوم ګروپ جوړ کړی ده د خوست په نام باندې که نه نو هغه موږ دلته راښکاره کیږي مخکې دلته نه باید دلته یو ایډیټ پوینټ سکیم لږ ذره خبرې دا ګورئ پوینټ نمبر دلته ده دا اوس تاسو اوتومات خپله ښیي پروګرام چې دا پوینټ نمبر څه دغه ایسټینګ ده دا نارتینګ ده او دا پوینټ الیویشن ده او دا را ډسکرپشن ده او دا فول ډسکرپشن ده چې دا وروسته بیا موږ د ګروپ جوړولو کې دې سره مخامخ کیږو چې موږ باید را ډسکرپشن وپېژنو او فول ډسکرپشن وپېژنو لکه مخفف خیر اوسې سرویر چې ورکړي فول ډسکرپشن کې دلته وضاحت ورکولی شي دلته داسې ډسکرپشن کې ورته ولیکي چې دا سیل مانا سینټر رایم آر ایس روډ سایډ رایټ سایډ لیفټ سایډ په همدې کالور تو فون نو نتیجه موږ تاسو کولی شو چې دغه پیلان د هم د ټول سپیس نه پیلان نه برخه کې هم موږ ته ښیي چې پوینټ نمبر ده ایسټینګ ده نارتینګ ده په همدې ترتیب په دې باندې کلیک وکړو د خاطر مکمل معلومات زده کړي راځو د دې نقاطو په ایډیټ کولو باندې او دې لپاره چې ولوستل سي سوې منظمې نو په پوینټس ګروپ نه لاندې په خوست چې کوم لیکل شوی ده د پوینټ ګروپ نوم ورکړی وو په دې به رایټ کلیک وکړئ او پراپرټیز ته ولاړ شئ کله چې پراپرټیز ته لاړ شئ نو دلته تاسو ډیالوګ باکس را خلاصیږي اول برخه کې انفارمیشن ده که نه معلومات چې د دې پوینټ ګروپ نوم چې ده خوست ده ډسکرپشن کې تاسو کولی شئ چې اضافي معلومات د دې باره کې ورکړئ دا نقطې د په حساب چاپ واسطه راغلي دلته د وای پلانکی هر څه چې زړه وو هغه ورته وکړئ چې څه ډسکرپشن کې وضاحت ورکوی شئ او قدر ته مناسب ښکاري کولی شئ ته ډسکرپشن کې وضاحت ورکړئ نو دا سټایل د اوس فیرن کوم په صفحه موجود ده بی سیک سټایل ده پوینټ سټایل بی سیک ده کولی شئ تاسو د مختلفو سټایلونو د تیار جوړ دي په سوه طریقې کې استفاده وکړئ فرض مفهم چې دا ماده د بینچ مارک په سټایل کې ښکاره کوي چې مې دغه بی سیک نه ده پکار بینچ مارک سټایل ورته واخلم اپلای او اوکې کوی تو ګورئ مخکې دا د کراس یا د ضرب علامې وې که نه اوس د بینچ مارک یا سپاټ الیویشن په رقم باندې سمبولونه واخیستله بیا راځو پراپرټیز ته مختلف سټایلونه دي ده ستاسې کولی شئ چې هر یو په دې باندې اپلای کړئ او هر یو ستاسو ته خوند درکړي ترې د ګور دا ټري د ونې لپاره صحیح ده د هر یو لپاره باندې یو د اوس به ګروپ ګروپ جوړو که نه ګروپونه جوړو د ګروپ جوړو د همدې لپاره دي خو راځم ګوس دا بی سیک سټایل پرېږدو صحیح شوه او په دې کې تغیرات راولو کله زه اپلای کړم نو اوتومات باندې بیرته بی سیک ته واوښتې صحیح شوه دلته که په دې بی سیک کې تاسو تغیرات راولئ فرضاً رنګ یې تغیروئ یا د دغې مقیاس ته تغیرات راولئ نو په دغه څنګ کې د وینډوبي د قلم چې ښکاري په دې باندې به کلیک وکړئ او د مارکر برخې ته به راسئ
صحیح سو نو دا مارکر دلته سی وړکی پریویو کې در تختاره کی چې اوس په دغه شکل باندې دا زور تم چې نه دغه سی شکل ورکړه فکر ده ضرب علامه دایره او یو مستقیم مربع شکل ته راغی که نه اوس که دا اپلای کړم او دلته یې اپلای کړم نو هلته به ګور دا شکل کې راغی دلته صحیح ده دا شکل ته واوښتلی بیا ځمه مارکر او که چیرته تاسې د سی او 3D کې ډیفالټ جوړ شوی نه استفاده کوئ نو دلته راسې یوز اټو کټ سی او اټو کټ بلاک سمبول فار مارکر په دې کې سوڅه کې دی او مختلف سټایلونه د مارکر لپاره تسته چې تاسې ته هر یو ښه ښکاري ده او ورته انتخاب کړئ او کول سیاسي په غجه کې ده درته راڅرګند شي او استفاده ترې وکړئ چې هر یو درته ښه ښکاري ده صحیح ده خو موږ وایسې نه هماغه یوز کسټم مارکر همداسې صحیح ده که نه له دې چې تاسې کولی شئ چې دا اوس غټوالی د دې چې کوم ده دوه نیم ملي متره ده کولی شئ دا ورته زیاته کم کړئ د ډسپلی نه تاسې کولی شئ د رنګ وربدل کړئ فرض ته چې په سره رنګ کې مخیې په دا بل شنه رنګ کې وخیې د وګورئ وګوره ده رنګ یې هم تغیر شو صحیح شو لیکنه خیر سي یا مواسې سره پات شوه دغو ته مارکر وایي دغه سمبولونه چې کوم دي دو نورو ته څه وایي لیبل وایي نو اوس راځو په لیبلز کې تغیرات راوړو پراپرټیز ته ځو دلته وګورئ دا دویمه برخه چې موږ دي لاندې ده پوینټ لیبل سټایل د لیبلونو یا د لیکنو کې تغیرات راوړو دې کې څه تغیرات راوستی شو اوس ګورئ موږ ته په دې ځای کې څه ښیي پوینټ نمبر راته ښیي الیویشن ښیي او ډسکرپشن ښیي ځکه چې دلته هم دي موږ ورته انتخاب دغه شی ده که ورته نن ووایې او اپلای کی اوکی کی نو به هیڅ نه ته کار کی صرف نقطه ګوري اوس دا دیګر نه پوینت نمبر سره اونې ډسکریپشن سره اونې الیویشن صحیح ده چې څه رقم فارمټ ته سی وړي کولای شي ته په رازو بیا پراپرټیز ته نه نور ته مرتم چې صرف ګوره ډسکریپشن اونلی ته نه ډسکریپشن نه راته اوکی اپلای وګوره ته نه ډسکریپشن نه اوکی هاوس رائټ سایډ او سنټر لاین هاوزو لیفت سایت په دې ترتیب مختلف کړو که پوینت نمبر تنها پوینت نمبر نه راته ښکاره کړه تنها پوینت نمبر نه راته ښکاره کړي فکر همدا خو موږ ورته وایو چې نه پوینت نمبر ډسکرپشن الیویشن ټول ښکاره کړه خو دا درته ښکاره کوي خو ډېر ګډوډ دي د دې د تنظیم لپاره د دې تنظیم لپاره راځو پراپرټیز ته په دغه ویندو وی باندې کلیک کوم او راځو دلته د لی اوټ برخه ته کله چې لی اوټ راغلو نو کمپوننټس نیم په نام په نلاندې دلته چې لیکل شوي پوینټ ډسکرپشن لیکل شوي مانا چې اوس دغه جنه موږ کولی شو چې پوینټ ډسکرپشن کې تغیرات راولو اول جنرال ده او بل دته د جن تاسو کولی شئ ټول دغه د یوه طریقه مونږ زده کړه د نورو دغو دواړو باندې ترتیب ده د یوه ته به کوم متوجه شئ دلته پوینټ ډسکرپشن کې موږ تغیرات راولو اول جنرال وضعیت یې ده که نه نیبې څه رقم ده پوینټ ډسکرپشن ده صحیح دې سره غرض نه که دلته تاسو تغیرات کې راولئ هر نوم چې ورکئ دلته پاسم دا نوم تغیرېږي ویزیبلیټي یعنی راته څرګند شي او که څرګند نه شي ترو ده اوس سینډر ته ښکاره دي سي که فالز ورته وایې بیا نه راته ښکاري دلته دغه ویندوګۍ کې تاسې ګورئ که ترو ورته وایم راته ښکاره کوي او که فالز ورته وایم نه ښکاره کوي انکر کمپوننت دلته د نوشتی دغه د لیکنې موقعیت تاسو کولی شئ تغیر کړئ فرضاً اوس پوینټ الیویشن ځای ده که فیچر ورته انتخاب کړو دې طرف ته لږ حرکت کړي او که پوینټ نمبر ورته انتخاب کړو د پاس ځي موږ خو غوښتل ترتیب کړو دغه ملا بې ترتیبه کړه خو دغلته راځو همدغه پوینټ الیویشن ورته انتخابو دا چیزی بای دیفالت انتخاب کړو چې سره غرض نه پوسید او د بل انکر پوینټ له دې جنه هم موقعیت تغیرېږي اوس باټم لفټ ده که نه کورته چې ټاپ سینټر یې کړه ګور ټاپ سنټر ته راځي سوې ده هر څه ته ورته میډل رائټ دی خو تر راغلم صحیح سو خو دا ما باټم لیفت ورته انتخابو اما صحیح ده باټم لیفت صحیح سو اوس مهمه خبره ده د اعلان ټیکست ورته کې په ټیکست په برخه کې اول چې د کانټینټس کانټینټس په برخه کې دلته کله چې کانټینټس راسي د پداسان کې تاسو یو مستقل شکل
یا آیکن را څرګند کړئ، په دې باندې کلیک کړئ. دلته پوینټ ډسکرپشن ده، دا فول ډسکرپشن دی. په آخر کې کرسر کېږدئ او انټر به ووهئ. اوس که په دې ځای کې له تاسو نه غوښتل شوي چې له پوینټ ډسکرپشن سره تماته ایسټینګ نارتینګ یا فرزن نور څه له دغه ځای کولی شئ، هر څه تاسو غواړئ ورعلاوه یې کړئ، ور اضافه یې کړئ. فرزن غوښتل شوي دي له مانا چې د نارتینګ سره په څنګ کې وایي له ډسکرپشن سره نارتینګ هم راته وکړئ. دلته نارتینګ ورته انتخاب وي، بیا به راشئ دلته به کلیک وکړئ، این به ولیکئ مساوي، او په دغه ویکتور کلیک کوو. دا این مساوي به ولې ورکړئ؟ این مانا نارتینګ مساوي کېږي دغه قیمت سره. که چېرې زه دا این مساوي ورنه کړم نو هغه قیمت یې راځي، دا بیا چاته تشخیص وړ نه کېږي چې دا اوس نارتینګ څه ایسټینګ څه چی څه. نو د دې لپاره این مساوي له دې قیمت سره وکړم چې هغه نفر پوه شي دا نارتینګ قیمت یې ورکړی دی له ډسکرپشن سره. کولی شئ هر څه تاسو غوښتي دو له تاسو نه غوښتل شوي وو که نه، له دې جن دغه شیان ټول کولی شئ تاسو له دې سره ورعلاوه کړئ. د دې ته دی لاندې کوم ده یونیټ وګوره، اوس متر ده. کولی شئ تاسو تغیر کوي په فوټ یې بدل کړئ، مایل، کیلومتر، انچ، یارد، مختلف واحدات. پریسیژن کې دقت د اشاریه څو خانې اشاره تاسو د اعتبار وړ ده، کولی شئ هغه تغیر کړئ. بل ډیسیمال کرکتر، یعنی د هر څه شی غواړئ چې کامه راشي او که یوزر